بیانی کی د دې نمونه یو نمونه د رسول الله صلی الله علیه و سلم په صحابه کرامو کې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ده چونکه چې ټول مسلمانانو ته پته ده او معلومات ده چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ټول عدول دي او ثقات دي په دې کې هیڅ شک او شبه نشته ځکه الله پاک په قران پاک کې بار بار فرمایلی دي رضی الله عنهم ورضوا عنه او په دې کې طریق اولا باندې د رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه داخل دي الله پاک د دوی ناراضی دي او دوی د الله ناراضی شوی دي قران پاک ډیر زیات آیاتونه راغلي دي چې الله پاک د صحابه کرامو ټولونه راضی دي نو په دې کې شک نشته دي د دې کې اوس علما کرامو او مشایخو د ځین نمونه واغسل دا غینه یو نوم مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه دي مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه اکثر خلق نه پیژني مسلمانان عام مسلمانان د اولنې سفیر دی په اسلام کې دیت رسول الله صلی الله علیه و سلم د سفیر لقب ورکړی دی دا یو هغه صحابی دی دیت به رسول الله صلی الله علیه و سلم دا سویل چې اعطر اهل مکه ته د اهل مکه او د ټولو نه زیات خوشبودار انسان چې خوشبوی به استعماله ولا او خیسته او خکلو کپړو کې وګرځیدو او ډیر منعم ډیر مترف ډیر خکلو وسیدو او خپل پلار ته او مور ته ډیر زیات ګرانو دا مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه څنګه اسلام قبول کو او څنګه په اسلام باندې مشرف شو د دې واقعا داسې ده چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په دې باندې مشهور و چې هر مجلس کې به کېناسته هر چا به ورته ځای ورکوو هر چا باندې ګران و حتی د اسلام د راوړلو نه مخکې په خلکو باندې ګران و کفارو ته هم ګران و او مسلمینو ته هم ګران و ځکه ډېر ښکلی و او ډېر ښایسته و او ډېر باعقل انسان و عقل پکې ډېر زیات و ذکاوت پکې و خلکو باندې ډېر محبوب و نو دی به چې کوم مجلس کې هم کېناسته هلته به د محمد صلی الله علیه وسلم نوم اورېده او د هغې په هکله به یې خبرې اورېدلې د دې دین نوی دین چې راغلی دی اسلام د دې په هکله به یې دا خبرې اورېدلې خو خلکو به ورته نقیض خبرې کولې شاد او نادر خبرې به خلکو ورته کولې نو ده به کتل رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري به کتل چې د هغه سره په دار الارقم ابن ابي الارقم کې جمع کیږي یو ورځ یې ځان سره وویل چې راځه دا خلک وګوره دا څه کوي څه دپاره جمع کیږي نو همداسې نیت وکړو او لاړو چې کله لاړو دننه ننوتو رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ته یې غوږ کېښودو چې غوږ یې کېښودو نو هلته یې ډایرک د ده عقل دومره تیز و او دومره ذکي و او دومره پوه انسان و چې دستي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخامخ دا کلمه وویله لا اله الا الله محمد رسول الله او اسلام کې داخل شو په اسلام عظیم دین باندې مشرف شو کله چې دی اسلام لوړي مخکې او وروسته نه ګوري.